وایي یو مېړه و یوه ښځه سره تنګ وه شپه او ورځ به مرور سره په جنګ وه چې به کور ته و ناوخته رسېدلي تر ګرېوان و هغه دم ښځې نیولي چې له چا سره یې وې تللي راته وایه چې بله ښځه هم لرې ښکاري له وړایه چې سړي به هر څه یاد کړل سوګندونه ښځې نه منل د خپل مېړه لوظونه که به ښځې کله کړې څه خطا وه د مېړه یې تر اسمان پورته غوغا وه که به لږ کمه یا زیاته مساله شوه د مېړه به یې د خولې قیزۍ نسته په عذاب یې له جنګونو ګاونډیان ول په خوابک یې نږدې ډېرې خپلوان ول یو له بله مرور به په هفتو ول پټه خوله به سره ناست په ورځو شپو ول یوه ورځ یې مېړه خط ورته لیکلی له خپل کټ سره نږدې یې ځړولي چې سبا سهار پر 6 بجې ویښېږم ډېر وختي له خپله کوره روانېږم ما وختي ویښ کړه چې وخت رانه تېرېږي او که نه وي ډېر مهم کار مې پاتېږي په سبا سهار چې کښېنستې له خوبه له غضبه رسېدی تر لیونتوبه 9 بجې وې د لمر وړانګې ځلېدلې تر زخمي زړګي یې وینې څڅېدلې جلاده به پرانېسته د خوله غوغا ته یو ناڅاپه یې سو پام د بستر خواته یوه پاڼه پر بستر باندې پرته وه پر روښانه لیک جمله پر نوشته وه 6 بجې دي ته تر اوسه لا ویده یې ژر را کښېنه وخت تېرېږي مړ خو نه یې دا مې یو بله لنډه کیسه ده د عنوان یې د لړم دوستي یو لړم یو کشپ انډیوالان وه پېژندل یې له وختونو سره ګران وه همیشه به یې کتل د ډنډ پر غاړه کرۍ ورځ به په مجلس لګیا وه دواړه تر غرمې چې بهر یو نه و راغلی هغه بل به و هغه دی تریو ترینګل یوه ورځ کشپ د ډنډ منځ کې روان و نس یې موړ و په نڅا و خوښ خندان و شاوخوا یې په لړم پسې کتله د خپل یار پته یې نه و ښکارېدله چې کتل یې د اوبو منځ کې لرګی و د لړم دپاره هر ګړی مرګی و لړم ناست و پر لرګي اوبو راوړي د لوی ډنډ په منځ کې بند نصیب وهلې کله پورته کله ښکته به روان و د مرګي پر پوله ګرځوي حیران و د اوبو منځ ته راوړي کوم توپان و رېږدېدی د مرګ له وهمه ځان پر ګران و کشپ ولیدی لړم چې سرګردان و د اوبو په منځ کې ګیر مرګ یې په ځان و په یوه غوټه یې خواته ور روان سو پر لړم اشنایي چاپېره نګهبان سو ویل ژر څه په اوږو کې مې سپرېږه د مرګي له وږو سترګو پناه کېږه لړم ژر د خپل اشنایي په چټ سپور سو کشپ کوچو ته روان سو مخ پر کور سو له مرګي څخه یې زور یار وژغورلی په خپل زړه کې یې خپل ځان بالا ښاغلی لا کشپ د ډنډ په منځ کې پښې وهلې لا یې څنډه د اوبو نه و لیدلې چې لړم یې په مغزي شخلشه کړه پر کشپ باندې یې سپینه ورځ تیاره کړه ټول بدن یې سو له درده چاکي چاکي هم یې ژبه هم یې ستونی سو تڼاکي د لړم څخه یې وکړله پوښتنه چې ظالمه روح مې الوځي وطنه څه ازغانې دي په ژوند رسولي چې دې نیژ زما د مغزي تر پوست ایستلي زما نیکي چې دې په زخم وکړه بدله په رښتیا چې یې نامرده له ازله لړم وویل په درد کې زه غمجن یم هسې نه چې ګوندې ستا سره دښمن یم زه دې وینم زما له نیژ څخه کړېږې زما د زخم له اثره کبابېږې زه لړم یم نیژ وهل زما خاصیت له نیکونو راته پاته دا عادت دی زه لړم یم نیژ وهل زما خاصیت دی له نیکونو راته پاته دا عادت دی زما په واک نیژ وهل نه دي زه مجبور یم ما په واک نیژ وهل نه دي زه معذور یم شرمنده له خپل عمله یم مجبور یم کشپ ډوب سو ویل زما وار دی لړمه ته لامبو کړه چې زه بېرته راځم زما عادت دی په اوبو کې چې لوبېږم چې هر څومره ښه ته ځمه خوشحالېږم چې اوبه دې جوړوي د مرګي خونه نور په چا به لګوي کېدنې ښونه
چې د زهر دې په خټه کې اخښلي په سزا کې دې څپې در رسېدلي زما به جوړ سي ستا راکړي ګزارونه ستا به ورانه سي د تل دپاره خونه ته ډوبېږه زه به ګرځم په څپو کې زکندن به دې ډېر سخت په اوبو کې نور به زهر په خپل دوست نه سي څښلی په دوستانو به نیش نه سي لګولی په بدي به نیکي نه سي ورکولی له آزاره به خوند نه سي اخیستی ډېر ښه داستان شو واقعا باید چې ستا خوښ اوسي دا یو پښتانه شاعره ناهید سهار نومیږي چې تاسو نوم اورېدلی د پېښور څخه امریکا ته راغلی وه بیا ما ته خپل شعرونو مجموعه راکړله د شعرونو مجموعې نوم یې ولیکه خوبونو تعبیر د هغې د شکایتو په جواب کې بیا ما دا شعر هغې ته لیکلی وي ستا د خوبونو تعبیر ای د خوبونو په تعبیر پسې راوړکې نجلۍ ته کوم یوسف د زلیخا په زندانو کې وینې ته به تر چا پورې فالونه په اورغوي کې وړې کوم لیونی به د قسمت په زولنو کې وینې درته مسکۍ به سي په لاره کې ترینګلی نصیب که په تندي کې به ازل په اندېښنو کې وینې ته له خواږه وطنه واوړې ښایستې مرغکۍ په امریکا کې دي خوبونو ته تعبیر لټوې تا د ښکاري له نومو خلاصې کړې یاغي وزرې په خپله خوښه دي خیالونو ته ځنځیر لټوې ته چې رنګینو ته نستو ته تصویرونه راوړې چې د غزل په کرونده کې دي خیالونه کرې ته چې د رنګ پر مځکه شرنګ د پایزیبونو وهې چې د ګونګرو په ژبه نقل د کرنونو کوې د دوه رنګیو د جهان چې سرې سترګې راځې څوک به دې اوښکې پاکوي په چا دردونه منې ته د خوبونو تعبیرونو ته تر کومه درومې چې لا دې پښو ته د حالاتو زولنې لوېدلي ستا د بیړیو شرنګاشرنګ یې ویښولی نه سي چې پر لیمو یې وي خوبونه د بیړۍ منلي ته به یې څرنګه شنوا کې دا کاڼه غوږونه چې دې پر شونډو وي مهرونه د حیا وهلي څنګه به وړې هغو تیارو ته د نور ډکې لپې چې له انګړه یې وږمې وي د سحر شړلي تا چې کیسه کول سپوږمۍ ته په غمجنو شونډو ورته سپړلي دي یو په یو د تنهایي رازونه ما ویل زه به دې خوبونو ته تعبیر لټوم ما دې لیدله د اغزیو د کاله خوبونه ما مرور سپرلي لیدل چې ته یې پرېښودلې ما دې لوستله په تندي کې د قسمت خطونه خو اوس دې ښکاري د غزل پر شونډو نوی زیری اوس به دې څاڅي له قلمه لونګین شعرونه ته به راځې د پسرلیو له غوټیو سره ای د خیالونو له محل څخه راغلي نجلۍ ته به د نور له قافلو سره ملګرې درومې ای د سحر په پلوشو کې ځلېدلې نجلۍ ستا د پاولیو به شرنګېږي د ګودر لمنې ته به سردار د همزولو یې ښاغلې نجلۍ شپانه به ستا د غزل تورې له شپېلۍ غږوي ته به نغمه یې د سندرو نازولې نجلۍ نورې به نه وړې په تعبیر پسې د خوب لمنې له زولنو به دې ایستلې وي پاپۍ خوږمنې د زړه په ښار کې به د مینې ډېوې بلې ساتې د شمې شپې ته به درځي د تور په کڼ پلټنې یو څو جنکۍ به دي فالونه پر ورغوي ګوري درته راغلي به تعبیر ته وي د ناز مېرمنې ته به د سترګو په کاله کې زنګوي خوبونه ته به د خیال په سپین پاڼو کې لیکې نظمونه